أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. نانی درس کی بھائی انشاءاللہ العزیز سورۃ آل عمران پارہ نمبر 4 رکوع نمبر 19 آیات نمبر 181-182 دوا آیاتونه چې نو هغه به ویل کېږي. لقد سمع الله قول الذين قالوا دا هم د یهودو چې نو هغه د شرارت او د هغوی د زم ذکر دی په دې کې، لکه څنګه چې مخکې د هغوی بخل ذکر شو، نو وس الله جل جلاله د هغوی یو بل تذکره کوي. ذخیرة الجنان او د شان تفسیر خازن د دوانو دا یو واقعه ذکر کړي د شان نزول متعلق. وایي چې نو هغه د آیات شان نزول دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ بنو قینقاع ته چې نو هغه یو خط ولولي کلو، بنو قینقاع ته ولي کلو چې لاړ شه د هغوی له دعوت ورکه او د هغوی ته چې نو دا خبره وکړه چې تاسو د الله په ذات باندې ایمان راوړئ، تقوا اختیار کړئ، منځ قائم کړئ، زکات چې نو هغه ادا کوئ، واقرض الله قرضا حسنا او الله له چې نو هغه ښکلی بهترین قرض ورکړئ. نو چې کله نبی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ لاړو، نو د هغوی چې کم هلته ځای و په کم کې به د هغوی را جمع کېدل، په آپس کې به چې نو هغه درس تدریس کولو. نو په دغه ځای کې د هغوی یو مشر لوی چې نو عالم ناسو فخاص بن عازوره، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ لاړو، د هغوی له دغه خط ورکړو، د حضور دغه پیغام چې نو هغه ورته ورسولو، الله پیغمبر تاسو ته دا دعوت درکړي د الله په ذات باندې ایمان راوړئ، تقوا اختیار کړئ، منځ قائم کړئ، زکات ورکړئ، واقرض الله قرضا حسنا الله له ښکلی قرض چې نو هغه ورکړئ. نو چې کله دا ووی، نو فخاص بن عازوره چې نو هغه دا ووی په مذاق او استهزاء وی چې ان الله فقیر ونحن اغنیا، چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې نو دا خبره کوي چې تاسو الله له قرض ورکئ، نو ولی الله رب العزت الیاذ بالله هغه چې نو هغه وسره فقیر دی او مونږ مالدار یو. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې دا کله د ګستاخانه الفاظ واوریدل، نو هغه ډایرکټ نو هغه شپقتاو کو هغه د مخ نه وتمبو. اوس چې کله دغه فخاص بن عازوره چې نو وی وهلو، نو هغه رالو حضور علیه الصلاۃ والسلام ته شکایت وکړلو، او بیا ورته ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ووی که چېرته چې نو هغه ستاسو سره معاهده نه وی شوې او تاسو زمونږ معاهدین چې نو هغه نه وی، مونږ ستاسو سره معاهده نه وی، نن به ما ستا کار چې نو هغه پوره کړو. نو دی چې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دغه کیفیت او دغه وهلی ولیدل، نو رالو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته شکایت وکړو. کله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته شکایت وکړلو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابوبکر نه تپوس وکړو ابوبکر تا ولې دا کار وکړو؟ ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایل د الله رسول کله چې ما دعوت دلور کو، نو دا خبر وکړه چې ان الله فقیر ونحن اغنیا، الله چې نه هغه فقیر دی، محتاج دی او مونږ مالدار یو. نو دی په قسمونو دی کې بدل دی نه مونږ دا خبره نه ده کړې، مونږ دا د سن دی ویلې د اس زما چې نه هغه بیزتی کړځي یاسي والے. الله جل جلاله چې نه دا آیات راولېګلو، لقد سمع الله قول الذين قالوا، الله وی یقینا الله اوریدل ده کما خبره چې د کسانو کوله چې ان الله فقیر، الله محتاج دی، ونحن اغنیا او مونږ مالدار. الله وی سنکتب ما قالو، زرد چې مونږ چې نو هغه به ولیکو هغه څه چې دی ویل، ان دوی چې دا کمی خبرې کړې نه، مونږ د هر انسان سره کرامن کاتبین لګولې دي، داغه دا ټولې خبرې لیکلې دي، د دوی هم دغه خبره چې نه هغه لیکل شوې ده. وقتلهم الانبیاء،
او د دې انبیاء علیهم الصلوات والسلام لقتل ول بغیر حق پناه قصر نو وس دی چې انبیاء علیهم الصلوات والسلام قتل ول نو دغه هم مونږ لیکلي تفسیر خازن معنی کړي وي د جملې راوړلو مقصد دا دی وقتلهم الانبیاء چې د دین د الله د رسول ګستاخی یا د الله او د الله د رسول نافرمانی دا څه وړمبنۍ خبر نه د دې شیوه ده د نمخ کې به هم د الله د پیغمبرو دومره ګستاخی کوله د الله د حکم به دومره ګستاخی کوله چې دې ته به د الله پیغمبر کم رالو نو د باغه پیغمبر به چې د دې د منشا مطابق خبر ونه کړه د باغه پیغمبر شهید کولو اوس دې کې چې نو هغه معرف القرآن کې یو بهترینه جمله لیکلې ده هغه جمله چې نو دای لیکلې ده وې چې نو وس یو سړی ګناه کړی دی او بل سړی د په دې ګناه باندې راضي او خوشاله نو دې سړی په عمل نامه کې به هم هغه شانتي ګناه لیکي لکه څومره چې دغه ګناهګار ګناه وکړلو یو سړی چې نو هغه ګناه وکړو کفر وکړو معصیت وکړلو او بل سړی په دغه ګناه باندې چې نو هغه راضي ولو او دې په دې ګناه کې شریک نه ولو خو صرف پاغه راضي شول او خوشاله شول او یې پرړه کې دا الیاذ بالله چې زو مالتی وینو وې دې سړی ته باقاعده دومره ګناه ملایي کې لکه څنګه چې دا وشلو دلیل چې نو هغه دا آیات ګرځولې دي وقتلهم الانبیاء بغیر حق وست انبیاء علیهم الصلوات والسلام قتل کړو نو هغه خو یحیی علیه السلام شعیع علیه السلام زکریا علیه السلام او داغه مخکې مونږه سورته بقره کې تفصیل سره داغه واقعیت ترسو ویلې دي نو دا خو د حضور علیه الصلوات والسلام نه په زرونو کاله مخکې دا خبرې شي او حضور علیه الصلوات والسلام سره چې مخاطب کم يهود ول نو هغه د مدینه يهود ولو نو الله وی د دې یوازې دا خبر نه د انبیاء علیهم الصلوات والسلام هم قتلول نو وی دې ته دا ځکه ویل شي چې دې د خپل پلار نکه په دغه خبره باندې راضي او خوشاله ول وی چې کړي دي جو خی کړي لکه حدیث مبارکه کې راځي الله پیغمبر فرمای وس یوځه کې ګناه کیږي او په دغه ځای کې د سړی موجود دی او دغه ګناه باندې خوشاله نه دی د خپل حسب مقدور چې نو هغه دغه ګناه مخالفت کې د ګناه چې نو منع کوي او باغې باوجود دغه ګناه کیږي دا سړی به د دې نه چې نو په ورځ د قیامت بری د په ذمہ باندې به اس ګناه هم دی بل سړی دی چې هغه یو ځای کې ګناه وشولو او دغه سړی په غزه کې موجود هم نه دی خو چې کله د هغه ګناه اطلاع وشوله او د په دغه ګناه باندې د ناراضګۍ چې نو هغه اظهار و نکړلو او د په دغه ګناه سره راضي او خوشاله شو شریک شولو نو دغه سړی ته باقاعده د قشانتي ګناه ملایوي کې لکه څنګه چې دغه ګناګار ګناه چې نو هغه کړی دی او بیا الله وی بغیر حق پناه حق سره ونی وای چې د مسلمان مینه چې نو هغه په درې طریقو سره تویول شي دینه ما سوا د مسلمان مینه تویول دا چې نو هغه ناجیز او حرام دی او کچا حلال وګڼل دا سړی کافر شو نمبر 1 کله چې مسلمان چې نو هغه شادي شوده وي او د زنا واقع شي نو شرعي تور باندې د رجم کول شي د حق قتل جایز دی الیاذ بالله نو د انبیاء علیهم الصلوات والسلام نه خدا تصور هم نشي کېدی نمبر 2 کم سړی چې مرتد شي 3 ورځې پورې بده جیلی 3 ورځې کې بده چې نو هغه سوره شکوک شبهات وي هغه بلری کوي کله نشو د بیا هم چې نو هغه دغه باوجود ایمان را نوړو نو د بقتلول شي الیاذ بالله ثم الیاذ بالله انبیاء علیهم الصلوات والسلام نه د تصور هم نشي کېدی نمبر 3 کله چې نو هغه یو مسلمان ولګي او بل مسلمان چې نو جانبوج کر پناه حق باندې قصدن چې نو هغه قتل کی نو د دې سړی نه بقصاصن چې نه هغه قتلول شي دا هم ګناه کبیره دی او دا د انبیاء علیهم الصلوات والسلام نه الیاذ بالله د دې تصور هم نشي کېدی نو ځکه الله وی وقتلهم الانبیاء بغیر حق پناه حق بده چې نه هغه پیغمبران قتلول پیغمبرانو بده خیر خوایي وکړه او د پیغمبران قتل کړل الله وی ونقول ذوقوا عذاب الحریق نو ورځ په قیامت کله چې موږ دې سزا ته وړاندې کو نو دته به موږ وایي چې وسوسه کوي عذاب الحریق عذاب سوزون کوي چې تاسو بچنه نو دغه نافرمانی کوله دا د هغه نافرمانی نن سزا نه دا چې نو هغه وسکي ذالک بما قدمت ایدیکم الله وی دا په دی وجه دا د هغه څه بدله
کم چې مخکې لګل استاسو لاسونو نو ګناه خو ټول کړی دی خو تعبیر د هغې نه په لاس سره کېږي نو ځکه الله وایي ذلک بما قدمت ایدیکم وان الله لیس او الله رب العزت نه دی بظلام ظلم کوونکی للعبید په بندګانو باندې یعنی دا څه چې کېږي دا ستا د هغې عملونو دنیا کې چې تا کوم عملونه کړي دي د هغې بدله ده اوس چې که دنیا کې تا ظلم کړی ظلم به سره کېږي د هغې بدل به درنالي که دنیا کې د الله نافرماني کړې د هغې بدل به نه اخیستلی کېږي که دنیا کې د اعمال صالحه کړې د الله حکم د الله پیغمبر چې نو طریقه دې منلی نو په آخرت کې وایي ته بیا د هغې چې نو بدله میلاویږي بدله ښکلي نو الله ځکه وایي وان الله لیس بظلام للعبید الله چې نه په بندګانو باندې ظلم کوونکی نه دی بنده چې د دغې عذاب مستحق کېږي نو دی د خپل عمل د وجې نه کېږي الله دې موږ د دغې نه محفوظ او مانونکي لقد سمع الله یقینا اوریدلی والله پاک قول الذین وینا خبر د هغه کسانو قالو چې ویلی ان الله بشک الله پاک فقیر محتاج دی فقیر دی ونحنو او مونږ اغنیا مالدار یو سنكتب زرد چې وبلیکو مونږ ما قالو هغه چې ویل بی وقتلهم الانبیاء او قتل کول دا غوی پیغمبرانو لرا بغیر حق پناه قصرا ونقول او مونږ وایو ذوقوا وسکئ عذاب الحریق عذاب سوزون کې ذالک دا چې نو بدله د بما د هغه څه قدمت چې وړاندې لېږلې ایدیکم ستاسو لاسونو وان الله او دا چې الله پاک لیس بظلام نه دی ظلم کوونکی للعبید په بندګانو باندې لقد سمع الله قول الذين يقينا اوریدلی الله وینا دای کسانو قالوا ويلبي ان الله یقینا الله پاک فقیر محتاج دی ونحن امونگ اغنیاء مالدار یو سنكتب زرد چې وبلیکو مونږ ما قالوا هغه څه چې هغوی ویل وقتلهم الانبیاء او قتل کول د هغوی پیغمبران لرا بغیر حق په حق ونقول او مونږ به وایو هغوی ته ذوقوا چې وسکئ عذاب الحریق عذاب سوزون کې ذلک بما قدمت دا بدله د هغه څه چې وړاندې لېږلې ایدیکم ستاسو لاسونو وان الله او بشک الله پاک لیس نه دی بظلام ظلم کوونکی للعبید په بندګانو باندې